دومره مغروره ده قسم مات کړی توبه مات کړی دومره مغروره ده قسم مات کړی توبه مات کړی او خپل ځان په دوانه مخ خکول کړی اینه مات کړی دومره مغروره ده قسم مات کړی توبه مات کړی خپل ځان په دوانه مخ خکول کړی اینه مات کړی وای چې زما په شوند شوند د چاونه لګي کما کاسه کې چوبه اوس کې هغه مات کړی وای چې زما په شوند شوند د چاونه لګي کما کاسه کې چوبه اوس کې هغه مات کړی او ما خام چې کینی نو ترنیم شپې دی وبلوي ما خام چې کینی نو ترنیم شپې دی وبلوي او سحر چې پاسې نو اول هغه دی و مات کړی ما خام چکیری نو ترنیم شپیڑی و بلوی سحر چه پاسی ناول حق دی و ما تکیری خدایا د بلال د یو ازان د برکتا خدایا د بلال د یو ازان د برکتا د دی سپینو نمخ که دغه تور جنت تبوزا او حقی کس خطا کردی وی مالی سزا راکا اغه که سه خطا کړی وی مال ای سزا را کا زما په ثوابونو زما مور جنت ته بوز اغه که سه خطا کړی وی مال ای سزا را کا زما په ثوابونو زما مور جنت ته بوز او خدای پښتانه ډیر په دنیا کې دردیدلی خدای پښتانه ډیر په دنیا کې دردیدلی خدای پښتانه خو کور په کور جنت ته بوز خدای پښتانه ډیر په دنیا کې دردیدلی خدای پښتانه خو کور په کور جنت ته بوزا او د ده سره د ده په شان یو دولس دوزخیان کا د ده سره د ده په شان یو دولس دوزخیان کا زما سره زما په شان سلور جنت ته بوزا د ده سره د ده په شان یو دولس دوزخیان کا زما سره زما په شان سلور جنت ته بوزا او منیر نه کسا اخلی په سجده کې درې واخله منیر په خپله مینه کې نسکور جنت ته بوزا منیر نه کسا اخلی په سجده کې درې واخله منیر په خپله مینه کې نسکور جنت ته بوزا او بیا و چې تګې او به واخله پیسه ختمه تګې او با واخله قیصه ختمه زړه غواړي ها زړه واخله قیصه ختمه او نه کنه د یو لاس ټپ نخیږي سراک او سواخله قیصه ختمه نه کنه د یو لاس ټپ نخیږي سراک او سواخله قیصه ختمه یې چې شاعری دې دومره خوښه ده ای زما مازغه واخله قیصه ختمه ای چې شاعری دې دومره خوښه ده ای زما مازغه واخله قیصه ختمه خرس په کباړي کې دا زما په ازار ځان له پیرانجه واخله خرس په کباړي کې دا زما په ازار ځان له پیرانجه واخله قیصه ختمه او نه د جایداد په سر مې مه وژنه هر څه شته شو تره واخله نه نه د جایداد په سر مې مه وژنه هر څه ستا شو تره واخله قیصه ختمه او سکول ته د ژوندي بچي راوستي وو ها واپس یې مړه واخله قیصه ختمه سکول ته د ژوندي بچي راوستي وو ها واپس یې مړه واخله قیصه ختمه ویلې منیر جانه دا یو زړه مې دی زه پیره دا ته واخله د مینې تنده لیونۍ تنده وي د مینې تنده لیونۍ تنده وي بورا د ګل نه سمې ویني اوس کې د مینې تنده لیونۍ تنده وي بورا د ګل نه سمې ویني اوس کې او جنګه د اوره جوړه بس که کنه جنګه د اوره جوړه بس که کنه تا د کابل نه سمې ویني اوس کې جنګه د اوره جوړه بس که کنه تا د کابل نه سمې ویني اوس کې او هغې ته ووایا چې ستا غمونو هغې ته ووایا چې ستا غمونو د یو پاګل نه سمې ویني اوس کې